الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده إمام النووي رحمه الله دي مبارك كتاب كي لدرسونه ده سلسلة، أو باغ سلسلة كي منغ ده سلور حديثو شرح وزاحت كده. أخيراني حديث سلائي مبارك خبر روانه ود عبد الله بن مسعود رضي الله عنه روايت چه باغي كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم د انسان د پیدایش مراحل ذکر کړي د مور په خېټه کې، او بیا د هغې نه بعد په کې د تقدیر مسله بیان شوې ده چې یو سړی به په ظاهره کې د جنتیانو عمل کوي، جنت ته به دومره نږدې شي چې یو ګز فاصله به پاتې شي، تقدیر به پرې رامخکې شي، بس د جهنمیانو عمل به شروع کړي، لاړ به شي جهنم ته. اور دی پا عکس بانی یو سڑے با جہنمیان و عمل کئی، تقدیر با پیرامخ کیشی، او دی با جنتیان و کار شروع کی با جنت تبلارش. دا حدیث مکمل وضاحت سر بین شیو وللہ الحمد. نن با انشاءاللہ دا پینزم حدیث نشورو کو چی دا دا ام المؤمنین عائشة رضی اللہ عنہ روایت تی. أول بدأ حديث هو يبقى إن شاء الله مركزه. عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. ده حديث شديد أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها روايت لغين روايت شوية أغير نقل كريد پیغمبر صلى الله عليه وسلم. پیغمبر صلى الله عليه وسلم داوي من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. چاچي زمن بدي شريعت كي زمن بدي دين كي آغا سا ایجاد کرو چا آغا پا دی دین کی نو نو دا کار رد دے مردود دے. دا حدیث امام بخاری امام مسلم روڑے دے، اوی دا مسلم پا روایت کی دام رازی من عمل عمل لیس علیه امرنا فهو رد. چاچی دیس عملو کو چی پاگی بنی پیغمبر وی زمانگا امر نو نو دا عمل مردود دے. راوی دا دی حدیث آغا عائشة رضی اللہ عنہ دا چی دا طول مسلمانانی پیجنی دا مؤمنانو مور دا ام المؤمنین، او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانی دا مؤمنانو میان دیدی. وأزواجه أمهاتهم قرآن كاللو نعائشة دا أم المؤمنين وتبديوي أم عبد الله دا عبد الله مور، أو تحقيقي قولهم دا ديتي دا عائشة رضي الله عنها بچي نديشي بالكل، ودا عبد الله دا بي أم عبد الله دا كونيت وتا يهودي شوية دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا كونيت يهودي. نديز كيو دا خبره چه دا عرب دا عدد دا كونيت كدي أبو محمد أم محمد أبو خالد أم خالد دا دوي كدي دا دوي عدد دا عرب دا عدد. بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم
بعضو كسان لي كنيتون يا خودي صحابة كرام وعلماء ودا سلسلة روانة دا علماء دا استمالي نو بعض خلق من توي تاسو جي لا كنيت يا خودي او دا سلفيان علماء جي لا كنيتون يجري دا جي دا عربو بيخي كي دا عربو بيخي ني دا بدا پیغمبر صلى الله عليه وسلم طريقه وا كنيت بي خودو معشوم لبهم كي خودو معشوم لبهم كونیت کی خود او صحابه کرام دا طریقه و بید علماء کعجم علماء دی کعرب علماء دی دا وید طریقه را روانه بلا مسئله دلتا دا چی کونیت یا خودو دا پار دا شرط نده چی بچه بایی دا لازم نده چی بچه بایی وز دیزی که اتوید عبدالله مور عبدالله نیشتی او سنگ جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ رور طویل و ابو عمیر وغم آشون لوا دیم نو نو دام لازم ندا چی کنیت با علی اگدی جی کلا بچے دی لازم ندا کنیت بغیر دا بچینا او بغیر دا وعدنا امی خودش بيولي أم عبد الله كي خودي شكوني يتزكي تشيري دي خوريو سوك عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما الزبير بن العوام رضي الله عنه دي خاون دا أسماء بنت أبو بكر وكان دا أسماء رضي الله عنها خاونه أو أسماء خور ودايشي او بيد الزبير زويدي عبد الله بن الزبير او دا پی دیر مئینه و پا دا خوری بندی دیر مئینه و نو دا غید لسده کنیت کی خودش ام عبد الله عائشه عائشه اخبر نمدی الصدیقه دا لقب دی الصدیقه رشتینی زنانه او بنت الصديق لور ده صديق ده بخفلم رشتيني زنانه ده او بلاريم رشتيني انسانو ده غم لقب چه ده الصديق ده ابو بكر رضي الله عنه نو ده رشتيني زنانه ده رشتيني انسان لور ده او دير وچه ته زنانه ده دير وچه ته زنانه ده او يوازي ده فزيلت ده پاره ده پوره ده چه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بی ده که صرف ده فضیلتی ده بس دم پوره ده خو صرف پا دیزی خبر نده ورار ده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بی ده ده ابو بکر صدیق رضی اللہ عنه لور ده ده عبد الرحمن رضی اللہ عنه خور ده ده اسماء رضی اللہ عنها خور ده او بیزنو سمر وچت نسب ده مور پلار تے شرف دا صحابیت ملاو شوئے دے رور تے ملاو شوئے دے خور تے ملاو شوئے دے او دا پخپل دا نبوت پا کور کی دا دا پخپل دا نبوت پا کور کی دا او بیا بالفضیلت دا دی پا طولو بی بیانو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے سر دیر محبت کو او دا دزلم معاملہ دا چی انسان داری طاقت نداری پا دی که دا عدل طاقت انسان نداری او دیو سر دیر زنانی دی نو عدل با دی پا سکیو کی پا جوڑ جامع کی باو کی پا تپوس کی باو کی پا نمبر کی باو کی خو پا دی زر پا معاملے کی عدل نکی کی زر و طرف تمائی لیشی بچو کیم دیسی کی سر دیر طور بچو سر محبت خو دیو سر سی دیو سر دیر دا اگر طرف تزر دیر مائی لئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طول بی بیانو سر محبت دے خود دی سر محبت دیر زیادو او چکلتی تب اسو شو چی یا رسول اللہ من احب الناس الیک پا دی خلقو کستا دیر زیاد سوک وقت داری کیوی عائشہ ننو یا رسول اللہ زنانو کی نا نارینو کی ویداغی پلار نو خبر دا غوی نوانوات
په زنانو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ډیر نږدې هغه دا ده، او په نارینو کې بیا د دې پلار دی. نو څومره اوچته زنانه شو، او د څومره اوچت انسان بیبی ده، او د څومره اوچت انسان لور ده عائشه رضی الله عنها. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې باندې سخت مین و، او دا به ویوي دا داسې په دې نورو زنانو باندې غوره ده لکه ثرید خوراک چې په دې نورو خوراکونو غوره ده. په هغه وخت کې ثرید خوراک ډېر قیمتي خوراک و، د غوښه به وه په هغې کې شوروا، په دې کې به یې ډوډۍ ماته کړه. دا د هغه وخت قیمتي خوراک و. څنګه چې وي دا خوراک، او د نن سبا هم قیمتي خوراک دی، څنګه چې دا خوراک په نورو خوراکونو باندې غوره دی، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي دغه شان عائشه غوره ده په نورو زنانو باندې. ډیر محبت و سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، او دا ډیره فقیه زنانه وه، ډیره اوچته زنانه وه. فضیلت خو د دې هم کافي دی چې رب العالمین د عرش نه د دې پاکوالی بیان کړی دی. دا هغه زنانه ده چې کله منافقانو په دې باندې بهتان ولګوه، او بعض ناپوهه پکې مسلمانان پکې مونږ په کلتۍ سره شریک شو، او واقعه مونږ بیان کړې ده قصة الافك. نو رب العالمین د اسمان نه صفایي بیان کړه چې دا پاکه زنانه ده. یو زنانه چې د اسمان نه صفایي بیانېږي، دا به څومره اوچته زنانه. نو هغه د عائشه رضی الله عنها، او فقیه زنانه، افقه النساء مطلقا، په زنانو کې په دین باندې پوه زنانه، په ټولو زنانو کې، په ټولو زنانو کې پوه زنانه په دین باندې عائشه رضی الله عنها ده. بلکې صحابه کرامو ته چې به کله سه اشکال لاغې، نو دې ته به واپس کېدو. تابعینو کې داسې وو چې هغو به عائشه رضی الله عنها پسې تلو، او د هغې نه به یې تپوس کو، د هغې نه به یې مسلې زده کولې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکه کې ددې سره واده کړی، او په هغه وخت کې ددې عمر شپږ کاله و. کله چې سوده رضی الله عنها سره واده وکړو، د هغې نه بعد یې دې سره کړی. بیا چې کله هجرت یې وکړو، د هجرت په دویم کال او د شوال میاشت، نو بیا ورسره میلاو شو، او په هغه وخت کې د هغې عمر نه کاله و. په هغه وخت کې بیا د هغې عمر نه کاله و چې کله ورسره پیغمبر صلی الله علیه وسلم میلاو شو. وجه د دې ډیر علم دام ده چې د دې عمر سو عمر یې کم و. وجه د دې ډیر علم دام ده چې د دې عمر کم و، او دماغ یې کچو. نو په داسې عمر کې انسان ته مسلې ډېرې یادېږي، او په داسې عمر کې سړی خبره ډېره یادولی شي، ذهن کې مضبوطه کینی. نو یو وجه دا وه. د دې دا فضیلت هم دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله وفات کېدو، نو هغه ورځ د عائشې ورځ وه. هغه ورځ د عائشې ورځ وه، یعنی په دغه ورځ به پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی سره وو، او هغه ورځ د دې په نصیب کې راغله. ښه، د دې نه مخکې کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د مرګ د بیماري راغله، نو یې روزانه به یې ده تپوس کو چې سبا به زه کم زکیم، سبا به زه کم زکیم، سبا به زه کم زکیم. د بیبیانو ته پته ولګېده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کم ځای یادی، د عائشې د نمبر تپوس کوي کله به راځي. نو هغه ټولو بیبیانو اتفاق وکړو، او هغه ټولو خپلې ورځې عائشې له ورکړې د کافره نه. او دې کې د هغه سړي تجربې چې د چا ښځې ډېرې دوه درې څلور، د هغه تجربه یې چې کومې ښځې سره محبت وي، نو هغه ورځې ته ډېر خوشحاله وي،
اغا کمریت خوشحالی اغا زنان سر ملاوی دو تلیر خوشحالی دا اغا سڑی تجربه او چه غریب طول مرگوی تنیسی اغا زمون دا خبری ایسی او ری بویی خوب بینا ایسی او یا ویدی سو بایی او چه بلکل وادنی کرده اغا غریب اسی سر رکی رکی نو دا دی پتا دغ خلقو تلگی چه ودونی ریری چه کرده از رو یو زنانه سر محبت دیر کنو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بتا پوس کوئی سباب از کم زکی ہے سباب کم زکی ہے بی بیانو طول و رزی عائشه لور کردی خو بیان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی چکل اخرنی و رز را لپا دنیا کی ناگا و رز ود عائشه اگا و رز دا گئی وا اگا و رزو کی نو کم چول دینو رو بی بیان ور کردی دی فضیلت تور دی فضیلت تور پخپل وی عائشه رضی اللہ عنہ وی اللہ ما بانی دا رحم کرے دا نعمتی را کرے پیغمبر وی زمان پا ورز کی وفات شد او کل چی وفات کی دو نسری دا عائشی رضی اللہ عنہ دا مری او دا سنی پا منز کیو او دری ما وی پا آخری وقت کی اللہ زمان لاری دا غد لارو سر یو زیکلی او غد پا دی طریقی سر چی عبد الرحمن رضی اللہ عنہ راگت ابو بکر رضی اللہ عنہ زوے ناگر سر مسواکو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے مسواک تا کتو سے ویلے نشو نو عائشہ بھی پوشو چی دیزی گوز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسواک واری نو ایداغر اگر مسواک واگستو او پا خلکی میں سپاکو او روغ میکولا برابر میکول بیمی ولورکو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم استعمال کو نو ای زمان لاری او داگر لاری پا داخری وقت اللہ اللہ یو ذکری خواہ بیچ کرے دا خلق پا جا خری ورز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لگ خشے ہو و سبحان اللہ کلے چی انسان مری او مرگ پی رازی کدی بیماری کار سے خود دا خری ورزو کسی شی لگ خشی برابر شی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جا خری ورز لگ دمر برابر شو چی پاسی دو دا کوٹی کم کڑکی چو دا گئی نے سادر لری کو صحابہ کرامو تیو کتو اگوی منز کو ناوی بیلارو مسو پشو کارونو کی یوزی تا بلزی تا زکی چی دا ٹھولی ورز اگوی دا پیغمبر سر تیری کڑی ناوی ننخدے نو پا دگا وقت کی چی کرد دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا او دا گئی دا مبارک بدن نساوتو نو عائشہ رضی اللہ عنہ اوی زو سر ناستو دا فضیلت تے و دیسی فضیلت تے چی دنیا و من فیها او دا ہر سرا جمع کے دیسی فضیلت پی نیشی گٹھے لے اوی پیغمبر اللہ سوچت کڑو پا دی آخری وقت کی اوی دا گوت اسمان تو جد کڑو او داوی چی اللہ اگا اوچت زیکی الرفیق الاعلا اگا اوچت مرگرستیا او مرگرتیا دن غوارم اگا اوچت زیکی دن زیگو آراما او ایدا خبر دری پی روکڑو بیدا گوتو رولید او دا لاسی رولید نو بیچی اگیو کتو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نساواتیو نو دا لوی فضیلت تی چی دا گی ورزو دا گی کورو او دا گی پسینه بندی سرو او اخیری وقت کی دا گی لاری او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لاری یوزشو بیا باز را پاسی لکه دا روافز دا مجوس و دا اولاد دا را پاسی وی جی عائشة رضی اللہ عنہ ولیاذو باللہ آگئی فحاشی کردی ووی باز ندی خبر دا دی روافز و شیگان ما ازی سیپتون والا شورو کی زد آوی ما چی او زنان دی پاک نی او زنان دی پاک نی او اللہ دی اگئی لدمر اوچت مقام ورکی چی پیغمبر دی دا گئی پا ورز وفات کی گی او دا گئی پا غیگ کی سر یکو دی او دا گئی لاری و سر پا خیری وقت کی یو زیشی او دا گئی پا مخ کی تی سوزی دا کی دیش نیشی کی دی یو زنانی دی پاک نی زخم یو زنانی دی پاک نی دا دی پیغمبر پا کور کی او سیدی نیشی دکی چی سورت النور کی قانون زکر شوی دی الطیباتو للطيبين والطيبون للطيبات
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. پلیت خزیر پلیت شروع دا پارا دی پاک خزیر پاک شروع دا پارا دی نو دوین دا تپوس پکار دی چی تاسو پا عیش رضی اللہ عنہ باندی دا بہتان لگوی و پا حفظ باندی او دا دوان دا پیغمبر بی بیانی دی نو بی دا جواب را کئی چی دا خوی صحیح شو تاسو پی بہتان ہو لگو نو سنگا اللہ دا خزی بی پیغمبر لور کڑی دی نو پا سل کستاسو اعتراض خو بی پیغمبر بانی دی چی سنگا دا والعیاذ باللہ دا غوی دا قول مطابق آغا خزی چی اگا پاکی ندی وغد آغا پا نکا کی دی دا سنگ کی دیش او اعتبو گواری دیسی زکی و علیم مناظرک ولدوی سر عربی علیمو دیو شیر رفیزی علیم سر ناغوت خمینی کمچر دوی امام دے بلکر دوی پیغمبر دے دیو تر پیغمبر نم زیادت درجہ ور کردے در خمینی پا بارک اگر دیس اسی ہوئی ویدے در خزا در خمینی خزا جوا اگر خنوا او پا دیس را سڑے را گرم شو او گدری دو کل کانٹرول کو زبد او کمو زبد دیسو اگر تی کینا دمان سے خبر اکڑا دو خمینی دا خیز سر دمو سے کار دی اسی من خبر اکڑا خو دید پارمیوی توسط مسلمانانو دا خبر خوا چی دا خمینی خیز ما ذکر کرنے دے سو مسورشن کی او دا پیغمبر پا خیز بانی دوی سہر ما خام لگیای اگر بانی بہتانو لگی او دولا غیرت نورزی منگا که زمان دا خیز مبارکی چاوی جدا خانه زنو سمر با منگا یعنی دا غیب من سخت جواب کو و سخت رد عمل بایی دی خبری او تو زمان خزه ایدا کرده زمان مور زمان لور هری و بزن گرم گرم که او چی کلو توی چی دوی گره ستا پا مور بسی خبری که عیش رضی اللہ عنہ ستا دا پیغمبر پا بیوی بسی خبری که نو بیا پا بازو بیغیرتو که غیرت نرازی منگا اللہ گوا کو پا دی بندی پا دی مبارک جمعات کو پا دی مبارک وقت کی چی منگو رای پا خپل مور بندی دا کمینا چی پیدایو دو مرن خب کیو سمرا چی منگ پا دی بندی خب کیو دا زمان ایمان دے گو رای منگا پا خپلو بی بیانو بندی پا خپلو لونو پا خپلو خویندو میاندو تروریانی او چی سدی دا طولی را جمع کا طولی دا یو طرف تکا و بل طرف تا عیش رضی اللہ عنہ کزا من بدا عیش رضی اللہ عنہ طرف تا من دا غیسر محبت زیاد تا دینا چی سمرا چی من دی نور و خلق سر محبت او پا دوی دوبرا نخبا کیو سمرا چی پای خبا کیو او پا دوی را لدوم غیرت نرازی سمرا چی را لپا غیرازی وجہ دا دا وجہ سدہ نا ایمان نا وجہ سدہ دا پیغمبر بھی پیوا یعنی ستا چی کلی دیو کسر محبتی ستا چی کلی دیو کسر محبتی بیسی شی چی دی کسر تعلق ساتی دا غیسر بدی محبتی نو گور دیس توس گورا اس دا اللہ سر زمانگا محبت تی زمانگ رب تی آگا اللہ چی دی چا سر محبت کی زمانگ ور سر محبت او آگا اللہ دا طول انزیت محبت چا سر کی دا پیغمبر سر کی دا پیغمبر سر بید اللہ نبات زمان زیاد محبت تی بید دا پیغمبر چی رچان سر محبت کی دا غوی سر زمان محبت تی او پیغمبر بیا پا دی خلقو کی دا طول انزیت محبت چا سر کی دا عیش رضی اللہ عنہ سر کی نوچی دا غی سر بیدی اسلی محبت نیدی دا اسلام دعوی نک چیز مسلمانی مو ادیم لاوی زمان پزلکی ایمان دی نو عائشة رضی اللہ عنہ خبر اکدش وخو دا فائدہ منو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل دنیا نتونو دی اتل اسکال عمرو او دا پخپل پا وپنزوستم حجری کے وفات شوید وپنزوستم حجری کے وفات شوید ستاون حجری کے تا کم حدیث چی بین شوید دا دیر عظیم حدیث تی او دیر اچت حدیث تی دیر اچت حدیث تی ذکر علماء وی دا حدیث دی کی نم دین را گلے دی
څنګه ويا عمل ظاهري او يا عمل باطني، يا به پټي او يا به ښکاري. موږ هغه حدیث چې کله بیانو د عمر بن خطاب، انما الاعمال بالنیات، د اعمالو دار و مدار په څه دی؟ په نیتونو باندې دی. پای کې کوم اعمال راغلو؟ ظاهري که باطني؟ باطني پټ. نیم دین په هغې کې راغی، پاتې شو ظاهري اعمال. اوس باطني اعمال دا الله قبلی که نه قبلی، د هغې دار و مدار په نیتونو باندې دی. نیتونه د دننه زړه کې دي، اوس دا د الله دپاره و نه و، د زړه معامله د څوک پرې پوهه دی؟ الله. و ظاهري اعمالو باندې به موږ څنګه فیصله کوو چې دا الله قبلی و که نه قبلی؟ د هغې دپاره تله ده، دا حدیث تله ده. وګوره دا عمل که د پیغمبر د شریعت مطابق وي نو دا قابل قبول دی، که د پیغمبر د شریعت مطابق نه وي دا مردود دی. نیم دین پکې راغی که ځکه چې دین په دوه قسمه دی، یا ظاهري دی او یا باطني دی. باطني په څه کې راغی؟ انما الاعمال بالنیات. ظاهري په څه کې راغی؟ من احدث في امرنا، من احدث في امرنا په هغې کې دا راغی. نو دا دوه شرطه خو موږ مخکې هم بیان کړي چې د عمل دپاره لازم دي. کم کم شرطونه یې د عمل د قبلېدو دپاره؟ دوه شرطونه. نیت نو اخلاص، او چې دا عمل د پیغمبر په طریقې. نو اخلاص ته کم ځینه کم حدیث نه اخیستل کېږي؟ انما الاعمال بالنیات، اعمالو دار و مدار په نیتونو باندې. که اخلاص پکې و عمل بدله به ورته میلاو شي. عمل به د پیغمبر په طریقې، دا دې حدیث نه واضح شو. اله به دا قبلېږي. نو دا حدیث بنیاد دی د بدعاتو په رد کې، د بدعاتو په رد کې مشهور حدیث او بنیادي حدیث هغه دا دی چې هر هغه عمل پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من احدث فی امرنا، امرنا مطلب یعنی فی دیننا، فی شریعتنا، چا چې نوی کار راوستو زمونږ په دین کې، زمونږ په شریعت کې چې پاګې باندې دلیل نو، اصلی نو، بنیادی نو، فهو رد مردود دی. رد مصدر دی په معنی د مردود، یعنی دا عمل مردود دی، الله یې نه قبلی، باطل دی. او د دې سره یو بل حدیث دی، بنیاد مای بنیادی حدیث دی بدعاتو په رد کې. یو بل حدیث هم دی بنیادی مشهور هم په صحیح مسلم کې دی، وشر الامور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. بدترين كار بدين كي نوي كار رويستدي. وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة، أو هر بدعة جمرايدة. نو هر نوي كار مردود دي، هر نوي كار مردود دی، او هر نوی کار په دین کې شر دی، خیر نه دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی فإن خیر الحدیث کتاب الله، دا به وی په خطبه کې غوره خبری هغه د الله خبری دی. وخیر الهدی هدی محمد صلی الله علیه وسلم، او په لارو کې غوره لار ده چا ده؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لار ده. وشر الامور محدثاتها، او په کارونو کې بدترین کار په دین کې نوي کارونه راویسته دي. وکل بدعه ضلاله، او هر بدعت ګمراهي ده. محدثاتها دلته من احدث، احداث دا ابتدا ته وي، بدعت ته وي، اختراع ته، یو شی نوی راویسته. نو د بدعت په تعریف باندې ځان پوه کړئ. اول د بدعت په تعریف باندې پوه کړئ چې بدعت څه ته وي. مختصر تعریف دا دی، بدعت دی ته وی یو نوی طریقه راویسته، یو نوی کار ایجاد کول د عبادت په نیت سره، یا د الله په دین کې چې مخکې اصل او بنیاد او دلیل نه وي، دې ته بدعت وی.
ده په عبادتو کې بدعت راځي، یا په زیادت سره، یا په کمی سره، او یا د یو شي په بدلولو سره. دا ټول بدعت کې دننه راځي. زیادت کې څنګه؟ لکه اوس یو سړی دی شپږم مونځیې راوویستو، زیادت یې وکړو که نه، خو نوی کار یې وکړو. په دین کې بنیاد نشتی. ښه، یو سړی دی کم یې کو، یو عمل شریعت ښوولی دی او هغه دغه عمل د هغې نه راکم کو، دم بدعت وکړو. یو کس د یو عمل په ځای باندې بل راوستو، بالکل بدل کو، دم بدعت دی. نو زیاتی کول، کمی کول، بدلون راوسته، دا ټول په بدعتو کې دننه راځي. خو دلته دا خبره یاده کوي وری چې موږ په تعریف کې دا ووی، نوی کار کول په څه کې؟ په دین کې. نو په عباداتو کې بدعت راځي، په عاداتو کې نه راځي. ګورئ، یو عادات دی، ښه عادات دی، نه دی مراد. مراد څه شی دی؟ عبادات دی. بعضې موږ ته دا وایي جاهلان دي، نه دي پوه په دې مسله باندې. وایي تاسو چې وایي چې پلانی کار بدعت دی او پلانی کار بدعت دی، ته تاسو چې موټرو کې ګرځي او په دې جومات کې چې لیټونه لګېدلي دي، او تاسو چې په قالین ناست یې ولیده و، د روخام چې لګېدلي ده و، او دې ژبه شټاټ شي او خلک لاندې سره شړپئ، ګوره دا هوی دا علم دریاب دی، څنګه دلایلی شروع کړي دي. ځکه هغه بریلیان چې دي، هغه شنو پټکو والا، د هغوی هغه مشر الیاس قادری، هغې نه چاته پوسه کوي، بعضو خلکو ته وایي شیطاني وسوسې راځي. شیطاني وسوسې وی بازو خلکو ته شیطانی وسوسی رازی چی دا عید میلاد النبی دا پیغمبر پا دور که ولی نو ناغوی چی دا پیغمبر پا دور که بریانی ووی، بریانی وا خلکوی نانوی تی ولی خوی دا پیغمبر پا دور که وی دا لیتو نو، دا صحابه کرام پا دور که پا جماعت که روخام لگی دلی ووی، او دا شروع کرو لاندی طول مجموعی سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت سے سم جواب ورکو، نوز بریانی عبادت تی، یا لیٹونا پا جمعات کی لگی در عبادت پنیت لگی، یا روخام. نو پا دی مسئلہ پاسل کی ندی پو ہو زکر دا خبری کی منگ داوائیو بدعات ہر اگر کارتوئی چی دا عبادت پنیتوشی. وس کزه دا رد کومه چې دا عید میلاد النبی نشتی او بدعت وته ویم، نو په دې وته ویم چې څوک چې عید میلاد النبی لمانځي او دا ثابت ګڼي، نو هغې د عبادت په نیت کوي، هغوی په دې ماته ثواب میلاوي که نه، اصلی یې ثواب په نیت کوي، نو هغې عبادت ګڼي. ذکر پرې ردوی شو عاداتو کې ته هر څه بازوی دا بگیدی روی وی تاس چی پتی سرب پا سرب بندی دا رومیل چی ہو لی او دا سپین او دا سور دا ہو لی دن بیا بدعت نو ندی پو دا بدعت پا تعریف باندی دا بدعت پا تعریف باندی ندی پو ها زکر دا خبری کئی بدعت منگووی یو نوی کار رویست ہاں پا دین کی چی مخ کیسا ثبوت او اصل او بنیاد نئی. اللہ تا گورا ویلے کی گی بدیع السماوات والارض، سمانا شوید ناشنا پیدا کون که دا زمکو اسمانو، یعنی مخ کی دا اللہ نا چا دیسا زمکو اسمانو پیدا کردی نیری پیدا کردی، اول پیر چا پیدا کردی اللہ پیدا کردی. سورة الاحقاف کی دی قل ما کنت بدعا من الرسول، اے پیغمبر دوی تو ہوا ہے دا مکی دی مشرکانو تا تاسو چی زمانی انکار کوئی، نو زیسا اولنے پیغمبر خود از مکی تنے امرا گلے بدعم من الرسول، سناشنا پیغمبر خود امرا گلے چاول پیر را گلے، بلکہ زمانا مکیم پیغمبران تیر شوی.
نو بدعت نوی کارتوی چی پا دین کی اصل او بنیاد نئی بس کس هندل تو ضروری نا نو عمر بن خطاب چی را خلق را جمع کرو او دا گو دا پار امام مقرر کو بتراو کی دے بدعت ونا کو تو سنگ وای جدا نشتی نو جواب بایدی سکی ندی اصل شتی تراوی دریش پیشیوی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی تراوی دریش پیشیوی دے شپی من شوی دے پا جمعی سر شوی دے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی شوی دے خب بیا ورست دا عمل ارک شو عمر ابن خطاب سی چلو کو دا عمل را تازه کو دا عمل را تازه کو باز دا وی وی تاسو چی دا وی چی با دین کی نوی کار قطعا را ویستن ناروائی دی نو دی حدیث کی دا دی گورا دا دیر جوار شبه دا حدیث کی دیسی رازی من سن فی الاسلام سنتا حسنا چاچی پا شریعت کی خیست طریقہ رویستا اللہ بولا عجر ورکے من سن فی الاسلام سنتا حسنا نو دو گورا پیغمبر بوجی چا خیست طریقہ رویستا نو زکر بعض علماء وی بعض داوی بدعت پا دو قسم دے خب بدعت او بد بدعت نو اذا خب بدعت تا کم جنرال اغسر دی حدیث نو اذا پیغمبر جو من سن فی الاسلام سنت حسن نو دو جوابون ایاد کی اولنی دا دی حدیث وجه سا دا پیغمبر دا خبر اولی کردی دا نو داگی وجه دا دا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جماعت تا باز غریبانان را گلیو سم غریبانان دو مر کپڑی و سرم پورنوی چیزانی پت کردی وی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا صدقو امرو کو وی صدقی ورکی دویل نو سک پا نسیدو یو صحابی پاسد لڑ دا کور نسامن روڑو کی خو جی بیا بل پاسد بل پاسد بل پاسد بل پاسد دا لڑ چارا جون دیکھ دا ولنی صحابی نو پیغمبر وی سوک چی دیسی لڑ را جون دی کی اگر تب اجر ملاوی دا ندیویلی پیغمبر چی سوک یو نوی لڑ رو باسی پا دیزی که دا صدقه پا اسلام کشتی کنیشتی بنیاد اشتی کنیشتی دی صحابی سی جلو کو را جون دی یک را بس نا تب او سوچ دی دین کی نوی لار روی استا نا نا او را کشیوی لاری را جون دی یک را مثال پی بلوار زیت اصول مثال درک دا اختر پا ورزو کی دا گوزگر دا اختر را روان دی او ذو الحجی میں شروع شو پا دی ورزو کی تکبیر ویل سنت دی گنا پا بازار کی پا کور کی حرز کی خدا طریقہ زم پختنو کی قبل کورا کرا اگر سڑے راو لگی دو پا بازار کی پختنو کی شروع کر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر یو کتو اغم شروع کرا بلو کتو اغم شروع کرا اٹول شروع کرا نو اس ممکل تدویلی شو چی ماشاءاللہ سمرہ کولے بدعتی بکو بولی اصل اشتی دی عبادت و صرف دم رو چی دا عبادت و رکشیو دا خلکو نا حیرشیو دی کس را جوندے کو خلکو تیرایات کو بس دا غکاریو کو نو دی تسنگ بدعت ہوئے ہاں لغوی بدعت و طویلشی لغوی شرعینا لغوی مطلب بدعت معنی نوے کار کول در نوے کارو کو در خلقو بمخ کی نوے کارو کو در لغوی بدعت تے خو شرعی بدعت یعنی پا دن کی نوے کار کول چی بنیاد یعنی آغا بدعت خونے دیکھنے بنیاد خوشتی بنیادی بنیادیشتی یا بازوی در قرآن چی راجمع شوئے دے یا خدا بدعت در پیغمبر پا زمانے کی قرآن نو راجمع شوئے نا ترغیب ورکڑی شوی دا قرآن حفاظت تا دا قرآن خیال ساتلو تا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کی لکلی شوی دے لکلی شوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کی خود دوم ردا چی طول پا یو زین دے لکلی شوی نو سنگ دیتا بدعات ہوئے حال غرز دا خبر بے اگدی گی کہ منگ بدغ مسئلہ کی ورنو تو خصید دا خبر میں دیتا پر لگا اگدکڑ مجتاسو بے پوشی دا بدعات پا تعریف پوش ہوئی کہ نا
بيا كم علماء شي داوي شي وخبد عت بل بد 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 عت دا كم زور تقسيم دي وبالشرك خير كم زي كده من دي پیغمبر صفا حدیث بيانو بس او پاغيم ايمان و يقين دي وكل بدعة ضلالة او هر بدعة گمراهي ده بس خبره ختم شو هر بدعة گمراهي ده هر يو بكر آگه كخوته وي او كبدوته وي فاغه بكر دن دن را ننجي ويده ده ارادة خوا دي ارادة ببارك با توسط يو واقع بينكم ارادة خوا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه مبارك رزي امام دارمي دا روايت راوړي دي ناشنا روايت تي چه ابو موسى الاشعري رضي الله عنه يوپير باغا بسي راغي يا دا غسر ملوشو وتيوي يا ابا عبد الرحمن عبد الله بن مسعود تيوي ودي پوه سلو پس صحابة كرامو كي جي كم پوهو پاو كي يوداو كم جي دير پوهو وتوي أبا عبد الرحمن إني رأيت في المسجد آنفا أمرا أنكرته يو كارم با جمعات كهوري دو غسن عشنا كار دين ويسي چلوشو ويتبه ويني ويما داولو دي خلق ناستي با جمعات كي گورا وس دي كارتا گوري ها خلق ناستي با جمعات كي حلقا با حلقو كي تقسيم شوي دي يعني يو حلقة تناسب بلا حلقة تبر خليك ديش قول قول ناشتي راتاو شوي دي ينتظرون الصلاة ده من زي انتظار كي يعني إقامة لاني ده شيء خليك ده من زي بانتظار كي دي طول حلقة جولي كي دي خسا كي يو سنة بمنز كي ناشتي وفي أيديهم حصى أو هر يو سنة لازكي كاني دي وارا وارا دي كارتا سوچ كوي خا نو دا سڑے وطوئی کبیرو مئا سل پیری اللہ اکبر ہوئے نو دا خلق سل پیری اللہ اکبر ہوئے و پاگا کرنو شماری بیوتوئی حللو مئا لا الہ الا اللہ سل پیری ہوئے اگوی لا الہ الا اللہ سل پیری ہوئے بیوتوئی سبیحو مئا سبحان اللہ ہوئے بیوتوئی سبحان اللہ ہوئے سل پیری نو دا گوتی عبداللہ بن مسعود بیتاو تسو اما کو تسو نیز استاد رائی پہ انتظار کیا ویتاب او تویلوی چی پا دی کانو بانی خپل گناهون شمار کئی تاب او تویلوی پا دی کانو بانی گناهون شمار کئی بیو تی رازا ایچی ورزو ای جمعات چی کلورگ ای جمعات تا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ ناغیو حلقی سر ودری دو وی ما هذا الذي اراکم تصنعون دا سکو ایتاسو دا سکی سیم روانی کری أغوتي يا أبا عبد الرحمن حصن نعد به التكبير والتهليل والتسبيح غدا خبرنا ده كاني دي ومن في سبحان الله واي والحمد لله واي والله أكبر وده الله ذكر روان دي ودي ها كاني دي فعدوا سيئاتكم قلنا هنا سرولي نشمار إيتاس ويحكم يا أمة محمد إيه ده محمد صلى الله عليه وسلم أمته ما أسرع هلكتكم دير زر هلاكي جيتا سو دير زر ملار بدل اكرا هؤلاء صحابة نبيكم صلى الله عليه وسلم متوافرون وهذه ثيابه لم تبل وآنيته لم تكسر دغل دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم صحابة كرام گرزي لا گرزي ساسو منسكي دي پیغمبر کپڑی لا خوري شوی ندي ختم شوی ندي لوغی مات شوی ندي نو تاسو لکه دومره زرم دین بدل کو دومره زرم دین بدل کو ناغو تدوی یا ابا عبد الرحمن والله ما اردنا الا الخير ابا عبد الرحمن زمان دی پا لا قسمی زمان مقصد دانه چه من دین خراب کو من خیر گوختو سم گوختو خیر ادید پر ما دا قسم بیان کرد او تدوی دا کار گوره سور خیسته ده ظاهره که زمان دي زماني بدعات کو پريدا کو نور قسي دي سب دغوي دي كارتو گر كاني دي الله اكبر الله اكبر سبحان الله سبحان الله ومن خير غوختو خير بعض وي ملوي دا الهدیس ني دوابيان
بدعتي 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 نو غریبانانو د پرز منځنه به اجتماعي دوا کوله نو په اجتماعي دوا کې څومره خیر دی تاسو له ځان له ونی جوړ کړی دی هر چا پورن کړی او اوس دعا کې څومره خیر پروت دی لاس نیو کې بویلا سوچت کې وې دې بوی چې جی دی نشتی نو لاس سوچت ولو کې څومره خیر دی که په مقبره کې اجتماعي دواګانې کېږي وایي دوی دباندې رد کوي اوس وایي په مړي پسې ختم کول په دې کې څه دي په دې کې څه دي ځه په مړي پسې ختم کول خو قرآن وایي مړي ته یې بخي که نه په دې کې څومره خیر دی دقه خبره هغوی وکړه چا ته یې وکړه عبدالله بن مسعود وایي ابو عبدالرحمن مه غوسه کېږه موږ مطلب ما اردنا الا الخير هغه وایي وكم من مريد للخير لن يصيبه ده ناشنا خبر آغا کرده وي دير خلق خير غواري و خير ترسي ديني شي خير ترسي دو دالر خونه ده خير ترسي دو لارو يدغي پیغمبر لار ده خير ترسي دو لار ده دي صحابه کرام و لار ده ده لار تاسو ده کم جن رو ويشته خير ترسي دو ده جمله ياده كي ده عبدالله بن مسعود ده ده نوم ده عبدالله بن مسعود ياد كيسره چی سوکم بدعت که اتا تا ہوئی چی زمان خیر مطلب دے نو دک شاواتا ہوئی دیر خلق خیر واری ہو خیر تا رسیدے نیش اولی نیش رسیدے لارے غلط دا لارے سا دا غلط لیکن او سڑوی زروان چرتے عمری لے او روڑی دا بھانی ہوئی لے او تا سر غالا ملو کی او وی بس دو آگانی کوا او روان شما دا بھا پلا رویت چرتے جلے کم مکیت زم پاکستان تا او دقا پا پلیٹ کی ناس تی دی جرمن پا پلیٹ کی ناس تی ال تروان نیسن خبر شو کمزی تا چیزی اغلار رو نیسا خیر غواری راشد خیر لارا دا پیغمبر نیز دکا کرا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی حدیث کی وی یو شی چی تاسو جنت تنیج دی کئی اگا ما تاوستا بین کرده دی یو شی چی تاسو دا جہنم نلری کئی اگر میرے تم بین کرے دے یو شے چی تاسو جہنم تنیج دے کئی اگر میرے تم بین کرے بولی چی کم شے تاسو جنت تنیج دے کئی چی اگر بندے عملو کئی کم شے چی جہنم تنیج دے کئی چی راگے نزان لری ہو ساتھی نو پیغمبر سے کمیں کرے دے سے نہیں رے کرے ذکر امام مالک رحمہ اللہ وی امام مالک رحمہ اللہ ومن احدث فی هذه الامت شیئن لم یکن علیہ سلفها فقد زعم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم خان الرساله وی چاچی پر دین کی نوے کار رویستو چی دین مشرانو دکا طریقہ نوا نو دددہ دا گمان دی چی پیغمبر پر رسالت رسولو کی سکڑے دے خیانتی کڑے اس گور اللہ پیغمبر تسو یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک اے پیغمبر سچی تا درغلی دا سکا ورسوا اسی سلی راولے گی دو دا منگ بوچی سلی راولے گی دو دا شعبان دا نیمچی کما دا پین لسم شعبان او پدک ورز مانی خلق دا شپی منزونو کیا بدعات تایی باری که صحیح حدیثوی نیشتی یو سلی راولے گی دا منز کی او تاولی وی جی دا خوڑی خکل عمل دی پیغمبر بین کرده نید بین کرده نو مطلب داری چی دا خواه عمل دا پیغمبر بین اول دا دی پریخو دی دمو خیانتی وکو کن ولی آدو بیلا پورا دین بین نکو کن سم خیال دی یا خو پورا دین بین نکو آو امام مالک بیمخ کسوی اللہ وی اليوم اکملت لکم دینکم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا دعيت الله دا عرفات بورز نزل كده وحجة الوداك وينن ما استاسو دين سكو پورا مي پورا نوچه پورا شو سبك باتي شو اس باتی نشو نوچه دا دي باوجود بكي يو سڑه نوه کر رو باسي نو گماني داري چه دين دین پورا نہ دے کرے زکی جی دا کار پاکی پاتی شیو زکی در اویستو نوی او کچھر تا دویلے وی چی دا پورا دے
او منلی پورا نو بیا به دین کې نوی کارونه نه راوسته. نو امام مالک رحم الله مخکې وی او سناشنا خبره کړې ده وی ما فما لم یکن یومئذ دینا کما خبره کم کار چې د پیغمبر په وخت کې دین نه و د صحابه کرامو په وخت کې دین نه و نن هم دین نه دی. یو کار چې د هغوی په وخت کې دین نه و نو زموږ په وخت کې دین نه دی. لکه عبدالرحمن ابو عبدالرحمن عبدالله بن مسعود ردو کو په دې کسانو باندې او هغوی صرف په دې کاڼو باندې څه کو ذکر یې کو. ولې په ردو کو؟ ځکه چې په دې کاڼو باندې ذکر د چا په دور کې نه و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت کې نه و کله چې ژوندی و. نو چې هغه وخت کې یو شی دین نه و ته نن څنګه وباسي نه وي تا نن څنګه راوویستو دا کار بیا ته ځان لرې ساته که خه ګوره دا بل حدیث راوړی دا اولنی خو دا شو چې چا من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد. اولنی روایت دا دی کنه چا چې په دې دین کې نوی کار راوویستو چې په دې کې نه دا کار مردود دی الله یې نه قبلوي. بيوي وفي رواية لمسلم أو إمام مسلم جي كم رواية رواية بايك دي سيدي من عمل عملا ليس عليه أمرنا چاچي دي سي عملوكو چا غب الدين كنين دا مردود دي دا رواية ودي رولو دا دي دا پار رولو واس كتب چا باندي ردو كي أو دا حدیث وطا بيان كي چا چا پا دين كي نوے كار رويستو نو دا كار سده مردود دي أغتا تاوي وما خو نوے ندي رويسته دا خود مخ كي نرويسته شوه دا وزا پي عملكو دسیم ویلی جیتات چی ما خونه دی جوڑ کلی دا خو بزرگانو دی دین بین کلی نو بید دویم حدیثو تا بین کا من عمل عملا چاچی دیسی عملو کچو پدی دین کی نی اکا بزرگانو جوڑ کلی اکا دی جوڑ کلی طول پکی دن نران پوشو بید خبر اگر ذکر دوان حدیثو نراو ها گنانگار کم یو دیر دی چاچی جوڑ کلی دا اول پر اگا گنانگار دیر دی پا نسبت دا کم چی پی عمل کی. لیکن حدیث کی سر ایزی صحیح بخاری کیشتی صحیح مسلم کیشتی لا تقتل نفس ظلما الا كان على ابن آدم الاول كفل من دمها لانه اول من سن القتل. لیکن چی سوکم رو لگی و نفس قتل کی نو دا آدم علیہ السلام آغا بچے چی خپل روری وجلو پا اگه بندیم گناش دی ولی دلار اگه جوڑا کلیو لأنه اول من سن القتل زکی جرا قتل دا قیسا اگه ول رویستو. نو کم سڑی چی بدعت جوڑ کی ایده گناہ دیر زکی جبا چی بدی سوکم عمل کی اگه بده بسی او بده بسی شمار لکی او چی سوک پی عمل کی اگم گناہ انگار دی خود اگه نلک کم دی. نو امام نووی رحمه اللہ اللہ دولا قبر رنا کی دیر خیست طریقے اکڑا یو روایت روڑو من احدث فی امنا چاچی بایی دین کی نوے کار رویست سکی دیشتا تا سلوی جی ما خو نوے ندی رویست دا خو بزرگانو دا خبری کردی نو بیو تر دویم روایت مارو وکتا دا بزرگانو خبر رکی چی بزرگانو دی سی ویلی دی نو بیو تا دویم حدیث وارا پا دی کی دادی چی سوک که ده جوڑ کلی ده او که بزرگارو جوڑ کلی او که هرچا جوڑ کلی نو ده کار مردود ده اللہ نقبلی نی قبلی اللہ مجھے چی و کل بدعت دلاله هر بدعت گمرائی ده نو گمرائی با سنگ قبولیش گمرائی نقبلی گی پوشوی کنه. نو ده اهم حدیث ده چی ده که ظاہری اعمال طول ده ظاہری تلا ده هر سڑے چی خپل عمل پا ظاہرہ کی کتغواری چی دا با اللہ قبلی ہو کنبا قبلی نو دا حدیث تلا دا وی گور کدا پیغمبر پا شریعت کیسا اصل و بنیان دو اللہ بے قبول کی کنو نو بے دا عمل مردود دی حدیث را دا حدیث سم اختتام تورسیدو دا درس سم اختتام تورسیدو انشاءاللہ پر روان درس کی با دا شپگم نمبر حدیث نشورو کو نعمان ابن بشير رضي الله عنهما الذي من بوكي بالقرآن وبحديث باندي. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.